بسم الله الرحمن الرحیم. لله الحمد، د الله شکر دی. د افغان امنیتی ځواکونه په ټول افغانستان کې اوس پیاوړي شوي دي، او د دې توانایي لري چې اوس په افغانستان کې د اقتصادي کارونو د پرمختیا لپاره، د انسانانو د ژوند د هوساینې د ساتنې لپاره هغوی اقدامونه وکړي. بالخصوص په کونړ ولایت کې زه د کونړ پولیس، د کونړ امنیتي او دفاعي ځواکونه اوس د دې وړتیا لري، ټول په دې وظایف توظیف دي چې په هر هغه ځای کې چې هلته د ولسونو د هوساینې د ژوند د بقا دپاره او د خلکو د اقتصاد او د پرمختګ دپاره پلانونه جوړ شوي دي، ان شاء الله په کونړ کې به د دې ژوند محفوظ او زه ورته په کلي شکل اطمینان ورکوم. د افغان امنیتي ځواکونه د پخوا پرتله د نړیوالو په مرسته باندې اوس په دې توانېدلې دي چې د افغانستان دغه امنیتي حالات او دغه په خپل کنټرول کې وي. بلې وو د همکاریو په رابطه افغانستان د نړیوالو د همکاریو بعضې ضرورتونه او اړتیا لري، او نړیوال مونږ سره ژمن دي چې مونږ سره په نړیواله مرسته مونږ سره وکړي، او د دې نه فعلا مونږ برخورداره یو. په دغه څو ورځې مخکې هم مونږ د نړیوال ځواکونو سره په د کونړ په امنیتي حالاتو باندې جلسه لرله. نړیوال ځواکونه زمونږ سره ژمن دي، نړیوال زمونږ سره په تجهیز کې، نړیوال زمونږ سره په تعلیم او تربیه کې فعلا دوامداره مرسته